د نن ورځې د پیل دوه تازه او مهم خبرونه. د ازادۍ په نوم جبهې کابل او پلخمري کې پر طالبانو د بریدونو ادعا کړې ده. بلخوا د دوحې غونډه. برېټانیا: د افغانستان راتلونکي لپاره د مدني ټولنې غږ باید واورېدل شي. سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن ورځې مهم خبرونو ته. دوستانو، پوره حاله سره ویډیو کې ګورئ او که چیرې مو زموږ یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ نو په درنه سره همدا اوس افغانون یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ نوي تازه معلومات تر تاسو ته ورسیږي. د افغانستان د ازادۍ په نوم جبهې ویلي چې د یکشنبې په ماښام یې د کابل په دوو سیمو او د بغلان مرکز پلخمري کې د طالبانو پوستې په نښه کړي دي. دغې جبهې په یوې اعلامیه کې لیکلي چې د کابل ښار په 11مه حوزه کې 4 طالبان وژلي، 2 یې ټپیان کړي دي. په 4مه حوزه کې 3 طالبان وژلي او 2 یې ټپیان کړي او همداراز یې پلخمري کې بیا 2 طالبان وژلي دي. طالبانو بیا تر اوسه د دغې جبهې د وروستۍ ادعا په اړه څه نه دي ویلي، خو زاویه نیوز ته تیر ماښام سرچینو وویل چې د کابل ښار په ګلسرخ څلورلارې کې چاودنه شوې ده. بلخوا د افغانستان لپاره د برېټانیا ځانګړي استازي او شارزدا پیر په خپل ایکس پاڼه لیکلي چې د دوحې غونډې په جریان کې د افغانستان د مدني ټولنو له استازو سره ولیدل. نوموړي لیکلي، له دوی سره په کتنې خوشحاله یم او خوښ یم چې د افغانستان له استازو سره ګورم. مدني ټولنې په افغانستان کې مهم رول لوبوي، د دوی غږونه باید واورېدل شي. د مدني ټولنو په استازیتوب 4 کسه دا مهال په دوحه کې دي او د اجنډا مطابق سبا به د مختلفو هیوادونو له استازو سره د افغانستان په راتلونکي خبرې وکړي. نننۍ غونډه د بندو دروازو تر شا د افغانستان لپاره د هیوادونو د ځانګړو استازو ترمنځ روانه ده. دوستانو، دا وې د نن ورځې چمتو کلي خبرونه. که غواړئ نور تازه او مهم خبرونه ترلاسه کړئ نو په درنه سره همدا اوس زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې، ښه وخت.